دا وګوره ها په پاکستان کې چې کوم د موږ غیر مسلمانان شتره خو کاپیران په کې شتره چې په دا شانتي سن علاقہ حیدرآباد کې چې کوم د دا شانتي کې په جمعات کې دغه تبلیغان چې کوم د اغرا غلی و جمعات نه چې کوم د غبی کوم میکنه بار وشتله. السلام علیکم ملګرو جانس خان محمد لرم چې روجول ټیک ټاک په دوستان تاسو ته دا معلومات چې اکثر دا شانتي تبلیغان ازرات چې کوم د تلاړ شینو دا اغه کلی خلک او دا مشران چې کوم ډیر زیات ولا قدر کوي. نو نن موږ کتل چې دا شانتي کې په دغه سن حیدرآباد علاقہ کې دغه تبلیغ والا رونه تری و دغه جماعت ته په دغه جماعت کې چې کوم دی نو دغه ځکه کسانو دغه شانته کې هغه له ډیر ځته بې عزتي ورکړې ځته خبرې ورته کړې. یاره موږ حیران شو دغه ځکه چې اکثر موږ یا پلانکیزی کې مسلمانۍ ده پلانکیزی کې مسلمانۍ ده مسلمانۍ څه شو لږه موږ وکتل چې تبلیغ والا مسوک په جماعت کې نه پرېدي د سر ته پرسه دغه ویډیو ښکاري چې دغه شانته کې په دغه علاقه تلی تبلیغ والا دغه تبلیغ والا چې کوم دی ډیر ځته بې عزتي کړې ډیر ځته چې کوم دی ورته سپک کتلی دي تاسو به ګور چې دغه قسم خمدار دغه خدرون سړی د خپل په لیجه برابر دی او دغه کسانو یو بیا کراخلی او خکته لړکۍ یو بیا کراخلی خکته لړکۍ نو آیا چې کوم د موږ اکثرو ګو چې دا شند ډیر خلک چې کوم د موږ د پښتونونو دا شند چې کوم د دوی دا شند په چيلو کې دا شند چې کوم د سرور مې چې دوی چې کوم د ډیر لر لري پوری زی نو په دغه سن علاقه کې ډیر زیات چې کوم د لاړ شي چې اکثر بیا راشي بیا چې کوم د دې دا کشن مشران چې کوم دی امیران صاحبان هغه چې کوم د بیا کہانیان اوري به تخپل چې کوم د کہانی بیان کا نو غوی په کده ډیر زیات په چرم کله سن علاقه ته لاړ شو ته کې په جمعاتو په هغه جمعات مسجد کې چې کوم د نه شانت کې کوم مسجدینو په هغه باندې بده مر دمر خاور پرتی وي دمر مچ کوم د منګا جاله ورته واف پرتی وي لاړ موږ سپایا نه وکړل ډیر وکیا ګان موږ د شانت وکړل نو بالکل خبره چې کوم دی واقعي د غرشته او سج تزه چې دا شان خلک وګوره چې په تبلیغ والا نه پریدي دغه نور چې کوم د خلک نه پریدي نو چې کوم دی په جمعاتونو کې بالکل چې کوم د شانت کار کې دی شي دا کشن سوی دغه مشرانو بالکل دا به کېدې چې تاسو به وکړل دغه مشران راشي بیا دغه واقعګان نو ډیر کسان پکې چې موږ لاړو او دا کشن په دغه مسجد کې چې کوم دی دا کم پړونه چې ورته موږ یو دا کم چې کوم دی کالین ورته موږ یو دغه چې کوم دی نو ډیر زیاتې د سپایې د وجه نه چې به دغه سپایې نه کې هغه چې کوم دی بیخي وړه شوي او بیخي چې کوم دی هغه خاورې شي وو د دې وجه نه چېرې دغه مسجدونو ته هغه خلک چې کوم دی منزل نه راځي هغه خلکو له چې کوم دی مون نه ورځي هغه چې کوم دی دوست نه پیژني بس هغوی دغه کار صرف دغه پیسه او د کوبو پستا خلک چې کوم دی ړانده شو دغه موږ وکتل چې ډیر دستن خلک دا شان چې کوم دی ډیر زیات پکې موږ ورته وویل کاپیران هم پکې شته ځکه چې هغوی مسلمانۍ پیژني نه اکثر موږ وکتل دا شان ډیر پښتانه بلته لاړل هغوی به دا شان بې عزته کړل په کاروبار کې په دا کې به ډېرې درڅ جګړې کولې نو نن موږ وکتل چې دا شان ته کې تبلیغیان ازارات چې کوم دی دغه په دغه جماعت کې نه پرېږدي نو څه وجه نه همدا دې وجه چې دغه خلک چې کوم دی دوی کې دین نشته دی کې چې کوم دی اسلام نشته دی دوی کې څه شعور نشته چې دغه شعور یې دین اسلام په دوی کې نو دوی به چې کوم دی عقل هم هر څه کار کوي ځکه چې دغه کسانو چې کوم دی جماعت نه مسجد نه چې کوم دی رسېدي نو موږ داده کې دغه شانته کې د کابیران صاحبان چې کوم دی کم تبلیغ مرکز والا اړوړ کسان دی امیران هغه ته موږ دا درخواست کوو چې به دا خلکو ته چې کوم دی دا خلک ملګي ځکه چې تر څو پر ور لواني ور رواني دا شانته کې نو دوی خلکو چې کوم دی ډیر زیات بې عزتي کوي بیا چې کوم دی دا شانته تبلیغ حضرت ور چې کوم دی ډیر زیات خپه شیر پلانګیز ته موږ لاړو موږ جمعات نه وستو بلم چې کوم دی بیا دا شانته تبلیغ لار کې نه زی بلم چې کوم دی دا شانته ځکه چې دا خلک چې کوم دی سم چې کوم دی غردونه دي دوی خپله دی پوي غنو چې ورګ مسلمانۍ ستا وي دا ستا وي دا خلک موږ پیژن چې به دا خلکو دا کشن دي نو زمونږ هغه چې کوم دی درخواست هغه مشران ته سم د تبلیغ مرکز چلی یا چې کوم د سمرا مشران تبلیغي دغه چلی نو ته موږ دا یو میسج کو چې به دا خلکو دا پښتانه چې کوم دغه ځته ملګي ځکه چې دغه لته سخت بې عزتي کی او ډیر څه چې کوم دی په خفګان دغه ځین ناراضي نو ډیر څه چې کوم موږ افسوس راشي ډیر څه هغه کې خپه شو چې زمونږ دا شنت بیان حضرت ولې دا شنت بې عزته راځي ولې شن خبره ورته خلک کوي ځکه چې دا خلک چې کوم دا شنت زیل تکي نو دوی چې کوم د سقدر عزت ال تکني ځکه دا خلک چې کوم د دین اسلام دانه پیژني.